دا په شمالي امریکا کې د افغانانو تر ټولو لوی کتاب پلورنځی ګڼل کیږي. دلته څه ناڅه 2000 کتابونه موجود دي چې ټول د اسلام په اړه دي او په انګلیسي، عربي او پارسي ژبه لیکل شوي دي. د دې کتاب پلورنځي خاوند احمد صدیق پوپلزای وایي پیرودونکي ورځ تر بلې مخ پر زیاتېدلو دي او اکثریت پکې ځوانان دي چې د دیني عقایدو او اصولو په باره کې د زده کړې سره مینه لري او د قرآن او حدیثو په باره کې تحقیق او څېړنې کوي. دا کتابونه د مختلفو هیوادونو نه کاناډا ته راوړل کیږي. کتابای انګلیسی را اکثرا از لندن و دارالسلام سعودی عربی میاریم، از هند و پاکستان هم میاریم و کتابای عربی را زیاد از سعودی، لبنان و سوریه میاریم. کتابای فارسی خو اکثرش چاپ ایران است، بعضی چاپ ایران بهتر است از چاپ پاکستان کرده. ما کوشش میکنیم که کتابایی که صحافت خوب داشته باشه به زبان فارسی، انگلیسی، عربی بیاریم. یو خزر میره دغه پلورنځی ته د اسلام او دین اړوند کتابونو د پیرودنې لپاره راغلی. دوی نیت کړی چې د لویدیځ افریقا په غانا هیواد کې د خپلوانو لیدلو ته ولاړ شي او غواړي له دې کتاب پلورنځي په عربي لیکل شوي کتابونه وپیري او د ځان سره یې ډالۍ یوسي. I had planned on coming here to buy gifts. زدل تراغلیم چې د خپلوانو لپاره می ډالۍ واخلم. موږ ځینې جاینمازونه، حجابونه او کتابونه واخیستل چې خوښ مشول. به یې هم موږ ته ډېرې مناسبې وې. د دې کتاب پلورنځي یوه بله ځانګړتیا په دې کې ده چې د کتابونو سربیره حجابونه او د اسلامي فرهنګ اړوند توکي هم پلوري. دوی څادرونه، دسمالونه او خولۍ هم پلوري. دلته د نورو مسلمانانو سربیره کاناډایي میشتې افغانان هم د خپلو ماشومانو لپاره د اسلامي کتابونو رانیولو لپاره ورځي او په دې باور دي چې دا ډول پلورنځي د اسلامي ارزښتونو په پیژندلو او ساتلو کې ورسره ډېر مرسته کوي. نو دا کتابخانه ډېر یلو ضروریات نه ده، بخصوص په دې جامعه کې چې زموږ وړکي ماشومان یا دلته پیدا شوي یا همدلته لوی شوي مکتبو ته ځي، د هغو لپاره ډېر ښه درسي مواد دلسته چې هم اسلام، اسلامي کتابونه چې اسلام کې زده کوي. دوم دا چې دوی خپل هغه مورنۍ ژبه چې پښتو په دري کتابونه لري، بعضې نور هم سي ډيګان لري او د کمپیوټري مواد لري چې هغه نن سبا د ماشومانو لپاره ډېر ضروري دي چې خپله مورنۍ ژبه زده کړي. سره له دې چې نن سبا د ډیجیټل عصر دی او د کتابونو د لوستلو، چاپ او پلور سره علاقمندي کمه شوې ده، دلته لا هم د اسلامي کتابونو پلور زیات دی او مسؤولې په دې باور دی چې په دې وروستیو کې کاناډا ته د افغانانو د راتلو سره به د کتابونو پیرودونکي ډېر زیات شي. غورځنګ د امریکا غږ، واشنگتن.